بسم الله الرحمن الرحيم. خذوني سيد لرا فاتلوه راكا قيد لرا إلى سواء الجحيم ينز جهنم تا ثم صبوا فوق راسي بیا واچوي د پاس سر د من عذاب الحمیم د عذاب د ګرمو بونا ذق اسکا انک انت العزیز الکریم یقینا توی زورور کریم شریف ان هذا یقینا دا ما غسدی کنتم چې وای تاسو به پاغی سرا تمترون شکون کی ان المتقین یقینا متقیان فی مقام امین ویبا پزایونو دامن کې وی جنات و عیون پجنتونو کې او پچینو کې یلبسونا غندی با من سندسن د نرو رحمنا و استبرقن او د غټو رحمنا متقابلین مخامخ پوی یو بلتام کذالک هم دکرنگی وزوجناهم او جوړه وکړمږه دی سرا بحور عین اغټو سترګو والا یدعونا فیها را بلی بادی پدی کې بکل فاکهة دار یو میوینا آمینین پامن سرام لا یذوقونا نبسکی فیها الموتا پدی کې مرګ الا الموتة الاولى مگر مرګ ړومبنې ووقاهم عذاب الجحیم او بساتی دی لرا د عذاب د جهنم نا فضلا دا ورواله دی من ربک د طرف د ربستانا ذالک هو الفوز العظیم دا د کامیابی لویا فانما یسرناه بلسانک یقینا منگا آسان کړی دی قرآن لره په جبستا لعلهم یتذکرون دی دپاره چې دی پند واخلي فارتقب انتظار کوا انهم مرتقبون یقینا دی د انتظار کوونکو نام